نن اجرا شهدا باچا میا کلی شیرپو تحصیل تنگی یو غنده وشوا چې پکې د پوشکلاوتی تنظیم مشران شرکت وکړه. نن موضوع د مخکې په شان دی د محمد صلی الله علیه و آله وسلم دشمن زمون دشمن دی د منشیاتو د روک تام لپاره. سبا لبا ان شاء الله لس بجې د مینبوت چوک تنگی کې یو جلسه وکیږي چې ټولو سیاسي فلاحي سماجی او اصلاحي تنظیمونه دي د مرستې اعلان کړی دی. په دې کې به د قانون نافذ کولو والا ادارو سره د یکجهتۍ او د سپورټ اعلانونه کیږي. د تحصیل تنگی د منشیات فروشو خلاف به آواز اوچتېږي. ملګرو حاجی ابراهیم صاحب یو وکیل هم دی او یو قابل تجربه کار انسان هم دی. نو هغوی ته د ګیرټ ویلډرز او د روبرټ سپینسر حوالې سره مختصر خبرې مخې ته شوې او خالد لطیف کرکټر په شانتي په پاکستان کې یو ټرایل اوچلېږي عدالتي او دې ګیرټ ویلډرز او دې روبرټ سپینسر ته په پاکستان کې کم از کم د قید سزا سناو شي. او د میډیا حوالې سره هم خبره تر وشوه. دا پیغام د مخکې بوتلو دپاره به خپل د میټینګونو سلسله زیاتو. دې کافرو د مقابلې لپاره به مونږ خپله د جهاد تیاری کوو.